هڅي پل د جوړېدو د وطن د رغېدو. د کابل ښاروالۍ له لوري د ملګرو ملتونو د پروژوي خدمتونو ادارې په مرسته د یولسمې ناحیې په دیارلسم ګذر کې د سړک جوړولو چارې په چټکۍ سره روانې دي. د کابل ښاروالۍ د برنامو او پروژو د تنظیم ریاست د مسؤلینو په وینا، دغه سړک په ټولیزه توګه 360 متره اوږدوالی او 8 متره سور لري چې د لښتي په ګډون یې چارې تر دې مهاله 15 سلنه مخته تللې دي او د کانکریټ په بڼه به تر راتلونکې یوې میاشتې پورې بشپړې شي. دا کوڅه چې په پروژه جدید مارکیټ دو کې موقعیت لري، 360 متره په اوږدوالي سره او 2 مترو په عرض سره دوه میاشتې یا درې میاشتې مخکې کار شروع شوی ده او اوس فعلا 60% یا 50% کار مخته تللی ده. د کوڅه مخکې خامه وه، نو خلک له ستونزو سره مخامخ وو چې دوړې او خټې وې. وروسته له دې څخه به د سیمې اوسیدونکو دغه ستونزې حل سي او بل خوا څخه د دې سیمې اوسیدونکو ته کاري فرصتونه هم پکې برابر شوي دي. د دې سړک په جوړېدو سره به د سیمې د اوسیدونکو ستونزې حل او ګڼ شمېر ترانسپورتي او ښاري اسانتیاو ته به لاسرسی ومومي. غلامی نکړو هر آن نه پرېږدو ځان ته پېغور، دغه خاوره مو دمو.